وهو الذي <سؤال> يبدئ الخلق ثم يعيده وهو اهون عليه الا غزيت لج مخلوقي باول پر پر دکړ او به په دوین پر پیدا کړې او دا کټړي را سالله نجوشي سره دا منی چې لزه ول پر بنا کړې او په ديږي شکل چې ما په دوین پر څنګه پسی دا ورته کومه کله کمرب چې تاول پر پیدا کړې اغرب تب دوین پیر را پاسول شي کله چې د پیغمبر سره خوته یو کافر راګې او زور اډوکی د ځان سره ورور او پاک اډوکی باندې زور کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی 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 دا اډوکی او بیل لا را ژوندیک دا وې ورې جټول دا بل څنګ را را ژوندیکای ځکه الله سور د سنگ دې د اشاره کړی دا و ضرب لنا مثلا و نسی خلق الله زموږ د لپاره مثالونه بیانې او غفل پیدایشتي ورې قال ميح العظام وهي رميم ويدوي سوق بد اډکه ژوندکه وغه زر زر شيوي الله جواب الوركه يحييها الذي انشاها اول مره اغرب بهر پاسي کمر په چول پر پیدا کړی نو کمل لا چول پر پیدا کول کول شيغه په دریم پرم د مخلوق را پاسول شي اته سگراننه ته څنګه د په عقلي دلیل له او پسمه الذي بزيچ کلم د خبره کې چې زو په دوي پر د مړي را پښوم نو د خبره کې وې زمکه ته وګوري او مینه اياته انك تر الارض خاشعه زمکه وچه پر ته ختم شي مړي شي بالکل الله په بروري نهکه وچه زمکه هغه شي هغه ژوند دی نو کبرب چې زمکه مړه او وچ وچه زمکه وچ خارج ژوند کوي اگر په دې قادر دي چې لر انسانانو د مخلوق په دوي پر را پښه دغه شال په خریت کې اخرتمن آخرت دی ایمان په دې کې غټه مسله د قبر عذاب قبر قبر دی په قبر کې دنه عذابونه مشتي او په قبر کې دنه نعمتونه مشتي او دې باندې به ایمان ساتي د قبر زکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې عام کندي مغره د جهنم په کندو کې او کندو کې او د جنت په باغ کې چوکي او باغ کې चले دا نه چمړې موږ په خاورو کې کې خو خاورم په واچولې خبره ختم شو په قبر کې دنه بیا و ناشنه ژوند دی د برزخ ژوند دي نعمتونه دي عذابونه دي په دې باندې به ایمان ساتي نو د قبر نشي کوم منکر خلقت د قبر د عذاب نه ابو شریس د دلیل نشته او الحمدلله زما په دې باندې یو تفصیلی بیان درغو اورید قبر عذاب په دې باندې مې کوم ډیر دلیل بین کړی چې د قبر عذاب حق عذاب دي زموږ په ایمان دي او په قبر کې نعمتونه محق دي په دې باندې زموږ په ایمان دي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دلار بريزت فتوفيق سراء لدي مبارك كتاب ثلاثة الأصول وأدلتها الشرح من كولة. أو دا بدغ مبارك درسنوكي لسم درستي أو لسم بياندي موجوده کتاب ته شتوت معلوماته د اسلام د دین او عقيدي بنيادي دري اصول بیانيدو هغه اصول چې دغه ته پوسه په قبر کې هم کوي هغه معروف دي چې هغه کم ته پوسونه دي چې په قبر کې بكي نيو د لسر تعلق سي من ربك دا غي تفصيل پوره بنشه او دغه بنیاد سترب سوک دی د دې مکمل تفصیلی جواب شوه بدریم اصل مؤلف رحیم الله بن کړو دین پیجنده زکه چې دی دین په اړه کې به په قبر کې ته پوسکی د دی دین تعریف د دی اسلام تعریف بن شوه بیا د دی دین مرتبه بدهاري مرتبه خپل ارکان دی نو د اسلام درکان وزه حد شیو چر پنځه رکن دي شهادت توحید او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارکی با کوي من زکات رجا حج دا د اسلام رکن دي بلګینه به خبر شو شی و د ایمان په با باره کې نو د ایمان څنګه دي او رکن دي د ایمان شپه ګرکان دي د غیب مبارک خبره پرون منګه خري شروع کړیو مولف رحيم الله و ارکانو سته د ایمان شپه ګرکان دي انتو منو بالله تب بل بند ایمان لري و ملائکته د غب ملائکه بندي او کتبه د غب کتابو بندي ورسل له او د غب پیغمبرانو بندي او یوم الاخره د اخرت پورز بندي وتؤمن بالقدر خيره وشرره وبتقدير باند با ایمان ساتي که خير یو که شري په دې کوم بیا مونږ د دې دري ورکانو زحد کړو په الله باندې ایمان په ملائکه باندې ایمان او په کتابونو باندې ایمان نو لکه نه بعد څلور امرو کوندې الا ایمانو برسول په پیغمبرانو باندې ایمان دا د ایمان پرکانو کیو رکندې نو لازم دی واجب دی په هر مؤمن باندې چې دی با په ټول پیغمبرانو باندې ایمان ساتي دا اورنی پیغمبر نه والا د اخرنی پوري من سم الله منهم ومن لم یسم کله نیم ذکر کړي د مونته او کله دی ذکر کړي ک پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونته نوم ذکر کړي او کني دی ذکر کړي او په ټول باندې به با ایمان ساتي چې د الله تعالی طرفنه را له ګلشي پیغمبر باندې په حق سره او د الله پیغام رسول دي امتونو ته او مخلوق ته الوی والذین آمنوا بالله ورسله هر خلک چې ایمان لري او په الله باندې یو پیغمبرانو باندې یو پیغمبرنده یو پیغمبرانو باندې په ټول باندې به ایمان ساتي به دا خبرې دې ساتي دې یو پیغمبر نه انکار د ټول نه انکار دي یو څړیوځ ټول پیغمبران منم خو موسی علی السلام نه منم نو لکه د دې چیر ټول نه مني ګره الله سبحانه وتعالى د نوح علی السلام د قوم تذکره کړيده بسوره الشعراء کې الله وی کذبت قوم نوح للمرسلين دروجن ګنړيو د نوح علی السلام قوم پیغمبران اله <سؤال> ګرو ته یو پیغمبر دې لګلې شیوی چې نو حله سلام دي خلوي یو غو دې ټول پیغمبران درو جن کړیو سوه جره چې الله ټول ذکر کړو ځکه د یو ته درو جنویل د دې سیدی لکه ته ټول پیغمبرانو ته درو جنوی نو پیغمبرانو باندې ایمان ساتي چې د الله تربوره لګلې شیوی دي د په انسانانو کې په مخلوقات کې غره مخلوق دي غره انسانان دي الذي فازت كره الذي لو چتي مرتبه ورکړي په دنیا کې هم پخیرتج ها کله نوم ذکر کړل به زموږ دغه نوم سره ایمان دی او کله نوم نه ذکر کړم به زموږ ایمان دی لکه صلی الله بسر د انعام کې د بازونو نوم ذکر کړی دی د ابراهيم عليه السلام نوم دی به الله وي او وهبنا له اسحاق و يعقوب د اسحاق عليه السلام نوم پکې دی د يعقوب عليه السلام نوم دی كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل نوح عليه السلام نمزكر شيء ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا أقول الله ذكر كري نو دكمو چي ورو به ان دې سمک تفصیلی مان دې سره د دی دینومه او د کوم نوم چې نه لا ذکر کړل د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو پهغه باندې سمګه غونډه ولندي ایمان دې نو د شويم رکن شو سلورم رکن دي پنځم رکن دی ایمان دې الا ایمانو بالیوم الاخر باخرت مند ایمان ساتل او اخرت یوم الاخر د قیامت ورځې ته ویل کیږي یوم الاخر وتوبوی زکتی دا غولنی ورزیناباد دین اولنی ورز کما دا, دا, دا دنیا دا په دنیا بوس اخرت ته نو زکری ته وی کیګل یوم الاخر او په با اخرت باندې ایمان دا شریف په با اخرت باندې ایمان نه دی د مرګ نه بعد چې بوس کیګی په ټولو باندې ایمان ساتل دي ته په با اخرت باندې ایمان د قبر عذاب د قبر نعمتونه د بنکر او نکیر ته پوښونه فقبر کی چې سړي پیغمبر سره څلوي پاګي باندې ایمان بځم په رسیدو پاګي باندې ایمان الله تعالی مخامخ کېله پاګي باندې ایمان حساب کتاب باندې ایمان اعمال په وزن کې کې پدې باندې ایمان عمل نامي په تقسیمي کې پدې باندې ایمان په پولیس سیرات باندې ایمان په جنت او جهنم باندې ایمان الغرض ایمان په آخرت باندې مانځلای چې په آخرت کې چې وسکېږي نزمږ په جمله ته او تفصیلا ایمان دی او زره برابر مونږ باید کې شک نکړو چې چا چې بکه شک وکړي یا بالله دے کافر شو مرتد شو بخیر با باندې با ایمان دی ستي و شي څلګ چې د قبر د عذاب په با با اړه کې په شک کېما په دین پیر بالله خلک راپاسي وکنه په دې کې په شک کېما دا خبره کو انسان کفر ترسي نو دا خبره دی ستي چې الله په پدوین پیر د انسانان او دا مخلوق بره پاسي البعث بعد الموت دا غیرته من سلو وکند مکی مشرکان خدا خبره نه منل الی یوم ب سنگره پاسي او په دې باندې دلیل دي چې الله سبحانه تعالی به داخه کر پاسي لکه په شریعت کې ګوره دلیل دی الله په قران کې وی زعم الذين كفروا الا یبعثوا دا کافران د ګمان دی چې الله به دوی به نه را پاسي الی کل تور تو بلا و ربي قسم مي دي زمه پر باندې لته بعثنه خام خبالته سرپاسي ثم لتنبؤن بما عملتم او الله بيتا شو خبر در کېستا شود اعمالو په بار کې نه پدي باندې زمنګي يماندي بلک رب العالمين کو د خبري د وزا حد ته پارا حي سي مثالونه بين کړي دي حي سي حي سي سچو شي محسوسی اذ مثالون الدلاله کې بډيبندي چې الله تقدير دي چې د مخلوق به راپاسي او راپاسي به نکاي سي تاسو ته مثال درکم کله چې موسی عليه السلام د ځین سر بس بن اسرائيل بوتلو او الله سبحانه وتعالى غل تورات ور کړو د الله احکامات نو وي سووي او وې قلتم يا موسی لنؤمن لن لك حتى نرى الله جهرہ سورۃ بقره کې مونږ تفصیل کړی کنه وي غوي چې اے موسی منګدار وخت په پوريستا به دي خبره یقین او اقرار نکو چې سو پورې منګ لاله لیدل نه ني الله وي فاخذتكم الصائقه باوبن يوتند راګه او ټول مړش ټول شي مړش ثم بعثناكم من بعد موتكم الله بها مر پاسولي دا اوس ګوره دلیل دی بې بن چې الله به دا مخلوق به راپاسي د غیر پاس ورکه مونږ ته و خو چې به قادر وي په دنیا کې راتو یو طرف ته بني اسرائيل باندې سرهګه مرګ راغی اما که خرجی مرګ پر راغی ولا بیره پاش ولبل وقته سن دی ود او کتلته بنفسا فدعتم فيها لبني سرتوي چې کرتا شو کی او کسو جلای شو او به پتا شو کی اختلاف راغچده بچا وجلای ها تر ور را قصه چی کبه الله وتيف قلنا نضربوه ببعضها د اغواشي سروالي په دې مړي وې مړ را پاشو خبري وکړي نو دا خلابه دنیا کې خو دې چیزه مړ را پسه ولا شي ور سریزه باندې خبره کې یا اغسړې توسندیت او کل دې مړه علا قريه وزيره السلام پکلي باندې تیر شه او لاسو کلو د سل کلو د پروتوبيال لره پاسو دغه لا قادر دې باندې چې موري را پاسي او کیسه ده د صاحب كهف دليل دې باندې چې الله باندې را پاسي و اذ قَالَ ابراهيم ربي ارني كيف تحيي الموتى قال الذي ابراهيم عليه السلام التي لما توهت تمري سنگ ژوند دي کې الله تسوي يمرغان راواله سرونه دي پري کوي چکني چکنيکا او سرونه ځن سرونی سا او دغه مرغان تقسیم کا په غرونو باندې کوي ثم ادعهن بتواجهك د ټول براشي ژوند دي بشي نذ الله قادر دې بولي باندې چمړي رپاسي د ټول حصي میثالونه دي واقعي واقعي شوي دي بولي خبره کې شک پاتينه دي په دنيا کې الله د خبره رکھه کړې ده چې څه ګوري مړي زګوري مړي رپاسولش عقلم دويتي الله بولي قادر دي شي له خلکو به رپاسي له کو زه الله په قران کې سووي او هو الذي يبدئ الخلق ثم يعيده وهو اهون عليه الله غزا ته چې د مخلوقي په ول پر پیدا کړل او بیا په پدوین پر را پیدا کړو دا کاټړي را سانه نه نجوشي وسړې دا منی چې الله زو ول پر پیدا کړې او په دې چې شک کوي چې موبدوین پر څنګه پاسي دا غوړي کوم قالې کمرب چې تعول پر پیدا کړې اغرب تبدوین پیر را پاسول شي کله چې د پیغمبر سشن مخات یو کافر راغې او زوړ ادو کې د ځن سر راورې اوparagraph کی بندي زور کو پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته وی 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 داړو کې وباله را ژوندیک دا, دا وری از ټول دا بل څنگره را ژوندې کوي ځکه الله سور د سنگې دي اشاره کړې ده دا. وضرب لنا مثلا ونسي خلق الله یم د پاره مثالونه بیانې او غفل پېدایشتي قال ميحي العظام وهي رميم ويدوي شوك بدر دکره جون دکی و غزر زره شویری هل جواب الورکه یحیيها الذی انشاها اول مره اغرب بیر پاسی کمرب چول پر پیدا کړي نو کمل لا چول پر پیدا کول کولی شی غب دوین پرنده مخلوق را پاسولیش اته سگران نت ترشن دبی مع کلی دلیل له پسما الذي يوصيك لم ده خبره کی چیزو بده په مړي را پاسو نو ده خبره کی وې زمکه ته غوري و مين اياته انك ترى الارض خاشعه زمکه وچه پرته ختم شي مړي شي بالکل الله بيبروري نهکه وچه زمکه هغه شي هغه ژوند شي نو کمرب چې زمکه مړه او وچ وچه زمکه وچ خارج ژوند کوي غرب په دې قادر دي چې لر انسانانو ده مخلوق په دویم پر پاسي دغه شر په خیرت کې اخرت, آخرت مندي ایمان په دې کې غټه مساله د قبر عذاب قبر قبر دی په قبر کې دنه عذابونه مشتي او په قبر کې دنه نعمتونه مشتي او په دې باندې د ایمان ساتي د قبر زکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې عام کن دی مگر نه دا, دا جهنم په کن دکی او کن د اوګه د جنت په باغ کې چوکي او باغ کې चले دا نه چمړې موږ په خاورو کې کې خو خورم پیو اچولې خبره ختم شوه په قبر کې دنه بیاونه نشنه ژوند دی د برزخ ژوند دی نعمتونه دي, نعمتون دي عذابونه دي. په دیبان دی دي به ایمان ساتي نو د قبر نشک مونکر خلقت دی د قبر د عذاب نه ابو شریس د دلیل نشته او الحمدلله زم ما په دیبان یو تفصيلي بیان دغه او ريده قبر عذاب په دیبان مې پکې م ډېر دلیل بین کړي چې د قبر عذاب حق عذاب دی زموږ په ایمان دی او په قبر کې نعمتونه محق دي په دی باندې زموږ په با ایمان دی بیا څرګرګه ته پوس کیچلا عذاب په با روح باندې دی که په بدن باندې دی دا نعمتونه او دا خوشالۍ په روح ته مليوي که په بدن ته مليوي نو دا کی جواب بدادی او مونږ نور زین کوم دا مسله بیان کړيده چې اصل دا دی چې عذاب او نعمت د روح ته مليوي او کله ناکله دې کنیکشن او د دې اتصال د بدن سره کیږي او بنیاد دا دی چې وسل چل عذاب ور کی نو بنیا دل چ عذاب چته مليوي روح ته مليوي او کل نه کل بدن ته محسوسی او د دې د سمثله او کل مثال په دغه کې می وسړې و دی او دې پر خوب کې یو ځیت تلې سفرې کړي دا وسروح د خوب د روح سره تعلق سيتی خوب د سره تعلق سيتی روح سره بدن سره غونې سيتی کل نه کل بدن ته محسوسی اگرسنګ اوسې سړې په سفر روان دی په خوب او غرتو وخت دی غره نه رولي چې له غره نه رولي کې دا کیسه د تم دل تر پاسي او ټوبوي نو ګرګه کنهکشن وي توسال د بدن سره موږ جوړش دغه شند قبر د عذاب او نعمتونه دی د اصل روح باندې او کلنا کل رب الیمین د دې بدن تم را رسي ما تکلیف بدن تم لويږي یا خوشالینهغه بدنت ملایکی په دې باندې زمنګ ایمان والله سبحانه وتعالى ګوره سوره الانعام کې دا خبره کړې دی کله چې دا ظالمان و جلکیږي او ملایکې روح اخلي نو ملایکو تسوي او و تلشنق ورکوړي و هي او په زوړ ته روح را وباسي اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون نن بتا سوره بترین او د ذلت عذاب ملایویږي نن به توسل مليوي نو د قیامت خو نه لري فعل دې کنه نن چي مليوي کم شي کوم مليوي تبر کوي مليوي ال يوم تجزون نن به توسل عذاب مليوي نو د عذاب چي مليويږي د مجرم تو د جهنمي ته يا د کافر او مشرک ته هغه د قیامت نه مخ کړي نو چې د قیامت نه مخ کړي نو تبر عذاب دي دشنه لدا فرعونيان او مبارک دا خبره کړيده الوي وي, وي وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدو وعشية سهر أو ما خام دا فرعونيان وورت سهر أو ما خام ويوم تقوم الساعة أو كلت قيامت قائم أدخلوا آل فرعون شد العذاب الله وبيويت وزد فرعونيان سخت عذاب تورنا نباسي ولمخكم عذابه أسهر ما خام جي بني عذاب دي او به په خرد کې بل عذاب دي نو دا سهر ما خام عذاب په کوم ځي کې وو دا په قبر کې وو کنه نو دا عباس خلک زه وو به بارګ دا خبري کوي چې د قبر عذاب نه وو چې ویږي موږ د قبر عذاب نه وو کړی بلکې د قبر نه چې کوم قبر د عذاب نه چې کوم خلک مونږ کړ دي خو الحمدلله موږ من منازري کړی دي زو صرف په خپل دوه دری کسانو سره نایسي مګه غدي جماعت المسلمین سره تعلق ساتي او کغه تو ایديان دي او عثماني دي کغه هر بلاده مونږ ته ګمراهان وایي د ګمراهان دي د کبره عذاب او د قبر نه مت حق دي ثابت دي د قران او, أو د حديث پراناکي هغه د عقيدي مسله د بنیاد مسله حديث کی وراځي کین عبد الله ابن عباس رضی الله عنه مشهور حدیث سوس پیلمنګ ویله په صحیح بخاری سی مسلم کې تا اوس ته ویای دي چې پیغمبر صلی الله عليه وسلم په دوو قبرونو باندې تیر شنو سوي انهما يعذبان پردوانو بنو سزا بروندې وما يعذباني في كبير سديسي غټ خبر په بارے کې بوجي عذاب نه دي به پیغمبر سشنه بله ولي نه خبري غټي یعنی ساينتی سره تل ګراندی کانه احدهما لا يستتر من بوله وكان الاخر يمشي بالنميمه دي یو بزند میچازو د درونه نساتو او دي جین په چغل خوري کول دي یو خبر وي یوځوړل بلې ځابې مدعو سيدي پر امبره سلم کوتی شارو کل انه ما يعذبان پر دیوانو منهو سازا بروان دی قبر کې عذاب بروان دی عذاب د قبر او نه مټوله د قبر په دې باندې دی زمونږ سره ایمان, ده. ایمان؟, ایمان دی شپغم رکند ایمان الا ایمان بالقدر خيره وشري ایمان په تقدیر باندې ساتل کې خیر دي او کا شر دي دلته خبره ساتي تقديري سات وي هرغه شی چې الله زموږ مبارکي لیکلې او چې سواب کې allergy سړي کې لري په دې کون کې چې و سکی په دې کائنات کې و چې سکی ک خير دې ک شر دې ک کفر دې ک ایمان دې ک نعمت دې ک نعمت دې ک سخت دې ک راحت دې ک خوشالي دې ک بيماري دې ک روغ سي دې ک ژوند دې ک مرګ دې د ټول په تقدیر کې کلی شي دا سي اتفاقي مسلې ندي دا په تقدیر کې کلی شي خبرې دي او په دې ټولو باندې زمنګ ایمان دې په با تقدیر باندې ایمان ستوي حدیث کې راځي کانه چې ما اصابک لم یکل یخطیک او ما اخطا کلم یکل اصیبک کوم شي چیتانه وودو ته نه درسیو او کم جیتاده درورسیلو د تانه نه وودو د په با تقدیر باندې ایمان دي هو دلته سوال دی او تقدیر باندې ایمان خیر دی او که شر دی نو الله دې تربنه خو شر نشتی به او ته من څنګه شر وي یو حدیث قدام رسول پیغمبر صلی الله علیه و آله دعاکوي او شر ليس الیک او د شر نسبت به د شر نسبت بوتات نه کیږي نو پیغمبر څنګه دي کی ویل چې زموږ په با تقدیر باندې با ایمان دي ک خير دي او ک شر دي نو جواب داږي دادی چې دلته تربنه چې شدي اګه ټول سری ای ک خير الله تربنه شر نيشته ها په نسبت مخلوق کې دي چې شر اللا و تقدير کی دل کی لی دی چې لري چې لري پلانی دا بچو مري اوس پدی کې خیر دی دل نړۍ تر موږ چې دا فیصله شي ودنو بلی کې سده خیر دی خو په نسبت د انسان سي شری شر دی ځکه حدیث کې راځي چې شر ليس الیک یالا د شر نسبت مت اتنه کو نکيو کار کې کی شر پروت په نسبت مخلوق پکې دی خو په نسبت د خالق پکې شر نشته یوسری د هغه باندې بیماری رااله پدې کې خیر دی د انسان لپاره او په نسبت د انسان د شر د جګه په تکلیف کې شو شخص پراله دړ پراغه وخی ولګیدو مالی ولګیدو او نور د لادت رب د جسی په کې سړي په کې خیر ما اصاب می مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب اللوي هر مشيبت چې په زمګه کې تاسو دررسي او که تاسو تدرسي تاسو نفسونو ته الافي کتاب دا هر سبه کتاب کلیک کولی شي او په تقدیر باندې چې ډیر ایمان او ډیر خاصته دی تقدیر باندې یمن انسان ډیر صبر ورکی ډیر صبر چې کله استعاده عقيدي کوي چې څه چیرې چې اړ طرف دی دا الله طرف دی او به چې یو صداقه دی چې الله طرف دی صحیح به کې خير نو سکون به دي عزت میلاوي شي ولې دا دا انګريزان په دي ملکونو کې او دا د ډمان او دا بيدینه خلک روزانه به توري خودکشي نه کوي زان وېجني سره دي چې په دنیا د قسمه قسم نعمتونه وسره مشتي هپی هم په ټولو ملکونو کې چې په کوم ملکونو کې زیات خودکشي روزانه کوي او خلک زان وېجني هغه د کافرانو د ملکون ملکونو دي او الحمدلله مسلمانانو په ملکونو کې نه کوي کوم چې ترایشي نه درنه باز واف اتراشي وېج وږي سړي چې غير مسلمه اکثر ځن وږي تقریبا ایمان نشتي او زموږ په تقدیر باندې ایمان د خبره تاسره غاٹ نه غټ مصیبت پمون باندې راشي مونږ لندل الفاظ دا وويو بدر الله تعالی طرف او چې الله تعالی طرفونه پسیو مونږ پېراسیو نو د ایمان شپږه ركنه هم ركن هغه په تقدیر باندې ایمان ک خير دي او ک ک شر دي کله دا فائدې دي ساتي ایمان په با تقدیربندی د دې سلور مرتبه دی په دې ټولبندی باندې وایي ایمان با ساتي سلور خبرې په تقدیر کې اې دی ساته اولنی مرتبه اګه تو لکیږي مرتبه تل علم د علم مرتبه د علم مرتبه سمان ده تبو دایي کن ساتي او د ایمان ساتي چې رب العالمین سره ده هر شی علم دی تقدیر کې خبره ده نه ده هہ تبشاکی د ساتی چاله سره د هر شی علم دی او د الله بیا ګوري ناشنا علم دی ګوري د الله علم قديم او زلي علم دی پوخانه علم دی سچ کی کی د الله ته معلوم دی سچ شی وی دی د الله ته معلوم دی سچ وبر روان وخت کی کی د الله ته معلوم دی یو شی نشتی ک داوی د سنگ د بسنګ د ملته معلوم دی الله ګره دې ته محتاج نه دي چې دا کار وشینو الله ته پټولې نه نه ځکه کو تقدیر الله مخکې لیکلې ده الله تقدیرولی لیکلې مخکې ځکه چې الله ته پته رسېږي او چې د پته نشتی چې اپته به سکی یو دې د اپتی شلو جوړ کی ها دا کومه کړنه لکه اوسې وسړې راولېږي او ته دوی پلانیا روانه ابتکبه تد د کارونه کې دا, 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 دا مشد جوړ کو څنګه تاسو وی در روان وکيله mesti ništi insan ko muhtaj de didi che yo ka roshin de patawalegi che ni shela surghailam ništi ga da lana shna ilm de taram ke patala manga hadith pa didi roshuni ki do dri zinu ki bain ko kali chi yo ma shum de mor pa khete ki no badakati ki rizai ko li klesh aw junni wuli klesh aw badbakhta wi ki khushbakhta wi da wuli klesh ta turi khabari singli kley ki wa la ta patari de har sanga ځکه دا بس کې سنوي زموږ نه ذهن په دې کولاو نشو په تقدیر باندې مسره څنګه ذهن کولاو نشو وی چاله په تقدیر کې ارسري کړيني به جنت او جهنم لسره پاره دي نو جواب به دی دغه جواب یو وره الله په زور په ت باندې ګنا نه کوي ګوره ستام اراده شتي او دا خبر ز بیان مو وسرته روانو خبرو کې ستامي را دشتي یو څړوی جلاده مخ کې نه په فیصله څنګه وکړه فیصله الله د مخ کې نه په دی وکړه چې الله ته پته ده نو له انتظار دې سوکي وسمه دا خبره وکړه کنه الله ته تقدر روان وخت پته لري نو الله دې سي انتظار وکي د دې سیمې سره ولا په میسالبه خبره وازی شي یو استاد دی په سکول کې یا په مدرسې کې او امتحانات روان دي دا امتحانات چې یو شي په دې به ستو په مدرسي رېټ او نتیجه راو شي خ دې استاد سره د پته چې کوم شاګرد به کوم جواب راکړي نو د مخ کې نتیجې ته ورول شي کېنی شي هه ته ورول شي خو دې استاد سره د علم نيشتي نه زکه د صبر کوي چې د طالبان امتحان ورکی یا طالبات ورشته به مونږ چکو داغې نه بعد په فیصله وکړو نو لالو الانتظار کوي چې الله به ورسته فیصله کوي الله ته پته لري اوس بزين کولو شو کنه څنګه دې جنته جهنم فیصله شولا وا الله ته پته لري جنا سرهب سنگي د سرهب د قران سره سنگي د هديث سره سنگي د ګراونو سره سنگي د یار صلی الله تطهر په تفصيلوري کو اخري فیصله مو لري کوي لیکل چې د سرهب يا جهنمي يا بچنه دي الله صدر س علم علم تعلم ان الله يعلم ما في السماء والارض الله يوريت تدبته نشتي جلبه د پاغه سچي پسمنونو کې دي او پسمکي دي وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو د لاسره د غيب چابيان دي کنجاني د بلچ سرنيشت سمره نشنا علم ده د الذي تغكي ويعلم ما في البر والبحر الله تطت د پاغه سچي په وچي کې دي او کو فلم دي کې دي وما تسقط من ورقه الا يعلمها

ټول دنیا کې د دې شګو څومرداني دي د الله تعالی په طرف د نه شنا علم دی الله یعنی څومرداني د شګې جيبه د دانې کی د څومرداني دي او د دانې په کمه لاق بندي څومردي او په کمه کې څومردي او څومره به د سیلې سره الوجي او څومره به د بارانس سره ګړې وډی کیږي او څومره به اخواکیږي څومره به اخواکی لري ټول علم د الله تعالی څخه نور د تقدیر اولنی مرتبه سره علم كتاب استدامه يقيني ج الله سره هرشي علم شتي اويبه او دمرتبه د كتابت مرتبه الكتابه كتابت سمانه چې استد عقيدي چې الله سبحانه و تعالی دا شي کي د طول لوح محفوظ کې لیکلي دي چې بلی استا ايماني مخکمه غېچوي کېنه جس الله يسموسي بچو دز مګه کراجي یستسلی نفسونو تلرسی الا فی کتاب درو کتاب کلی کلی شی ویتی و انه فی ام الكتاب لدينا علی حکیم ذیک ملادر لوح محفوظ ته اشاره کړی ده ذکی او حدیث کی د سیرایزی او روایت کی چې عطاء ابن ابي رباح امام عطاء ابن ابي رباح رحمه الله وبارك رئيسي شاغت دي مبارك ام الكتاب ستوي وانه كتاب كتبه الله قبل ان يخلق السماوات وقبل ان يخلق الارض ده كتاب دي جلا دزمك ودسمان دي پیدائش كي بدي لكل كل دي دي رناشنا خبره كده وي باغي ان فرعون من اهل النار اسمك يا دبي ليش نمخ لي كيلو تي فرعون ها جهنم يانو كيلي وفيه وي باغي تبت يدا ابي لهب وتب هاو كان لي كيلو يجي لابو لهب لا سنو بما تيجي وتباكي ديتو بكتابات ايمان تي الله سبحانه وتعالى هرسه لیکری سنن ترمذی کې یو حدیث ته امام ابو داود او امام احمد بن حنبل رحمهم الله راوله د نشناری روایت ته وان اولما خلق الله القلم اولنی یا پاول کی ذکر الله قلم پیدا کو دا قلم شې خبره چې عرش ته بعد پیدا دي اول کی چې الله قلم پیدا کو الله وتو اكتب لک ای قلم يا روي شي ما اكتب يالله <سؤال> سو لك وي وليك اكتب القدر سو لك تقدير لك ما كان وما هو كائن الى الابد <سؤال> ده قيمته پوره دمشهد پر جي بس کیه وليك نو پدی باندې باندې سات هوس یو سره لري دوي وي الله په هر شي باندې په هدي خو شي لکله نه دي ده مسلمان دي نعم ځکه مته استوږي تقدیر په دې مسرکی کتابت د نړیداي دا قیدو سره 90 چلته خدای سبته خو بیا ودې سموي چې الله د هر څه لیکلی دي حدیث کیسه راځي فصیح مسلم کې حدیث وتاست نو معلوم ایسو سپیره سو وتا سورې دلې عبد الله ابن عمر بن العاص رضی الله عنه حدیث وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې كتب الله مقادیر الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض ب 50000 سنه الذي ذمكوا د اسمان د پیدائشنه په زو زر کلمه مخک تقدیر لیکل دي وعرشه على الماء او د الله عرش ب وباندیو زکه ما تسوجره قلم د عرش نه باد دي وديږي ان تقدیر مخک ولیکل شو په زو زر کلمه مخک یمکه اسمان د پیدائشنه او عرش وو عرش وو سباندی ب وباندیو سبحانه هو تعالی الذي داغه عرش ولدي دمن تنسبك او الله <سؤال> سحت لري هغه زمونږ ته نصیب کی او په تقدیر کې چې الله سلی کړی الی بمنکر صبر کولو او تو فکر او په تقدیر کې چې کوم خیر د الله دی مونږ ته نصیب کی او په تقدیر کې چې کوم شر د زوګ په نسبت نو اګینه د الله مونږ سره چی درېو مرتبه ده مشیئت مشیئت الله مشیئت د الله سمونه ده چې الله سو غوړیا وکړي وما لم يشأ لم يكن او الذي سوى نغوري نغا اغانيكي دلله په چيکه هغه سكيږي چلله واري او دا دا د دنيا له چاله دلله د مخلوق ټول ثاني دا غدا مرزينه به قرب کې سكي ديش نشي کې دي دلله مشيت او اراده ها الله ګره انسان له اراده ورکريده دي وازه حتى تكونوس الله انسان اراده ورکړی خدای انسان اراده او مشیت د الله دی را دینه سړي لاندې دی یو څړې ده وي وې زغواړم چې سبا کار لړشم خپل اراده شتي وې زغواړم او الله انسان اراده ورکړي نو د سبا الله لړشي چې الله واري صرف د اراده ورکرنکی صرف د انسان په اراده ਕਰਨکی البته بل غټه اراده او مشیت د الله دی ګر مکوډر څغوارو قارسکی ارشنکی زمونګه اراده او مشیت شتي باید د دلیل بیان کوم او زمونګه اراده او مشیت دا لذي راده او مشیت نه لا ند دي ودير پیر موږ یو کار غوړو ونه شي خو الله چې سوره غل لازم کی کمونګه غوړو کومګه نه غوړو هغه کیج همون کی څوک وایي چې زمونګه مور پر لري دې مړ شي ها هیڅوک نه غوړي او چې الله یې غوړي مړ کی مونږ کی څوک غوړي زمو بچي مړ شي نه غوړي من کیسو غړی چې په موږ بیماری راځي یو موږ غړی دا انسان خدای غړی چې د مصیبتونو او د سختونو لريو او چې لا یو غړی به رایسي او ډيري په لاره انسانان د زنده پر راحت غړی وو لونه شووت نو درېو مرتبه سه شو ماشیت ماشیت مندای چې الله سو غړی کوي سلوره مرتبه مرتبه, مرتبه خلق او ایجاد مخلوق پیدا کول او پدې کې دنه دا خبره چې الله سبحانه تعالی خالق دی د هر شي د هر شي د انسانو د اعمال د هر سل په لیکې رزمک او اسمانونه او پدې کې چې د نسو کې دی دا تور الله سبحانه تعالی په لیکې شي او پدې دنیا کې کوم اعمال کې ګډم الله په لیکې دي نسو مرتب بشوي سلور کومي ګمې مرتبه علم مرتبه العلم كتابت مشيئه مشيئه مخلوق پیدایش د سلور خبرې د تقدیر په مسله کې د نه پدې سلور خبرو چې ځان په کو تاسو ته تقدیر په مسله پوښ شوي د تقدیر د مسله ګره ډېر احمد ډېر رټیګټیف فرقې چې ځان ته وسوي بوجې گمراهانو کې او له بدو کې اپ دې باب کې گمراه شي دي ور او دلیلو على هذه الارکان سته دې سره شپږ ارکان پروشو کړي او شیخ رحمہ الله په دې باندې دلیل سرې چې دا ارکان دي نو سوره البقره کې الله وي ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر سين يكی د هغه چا ده من امن بالله چې په با الله باندې ایمان رول او یوم الاخره او په با اخرت باندې او با ملائکه او په ملائکه باندې او کتاب او په با کتاب باندې او نبيين او په با پیغمبرانو باندې پینځار کنجیکر شوګنه او دلیل القدر التقدير ده په دې ډول دلیل راوړلې ان كل شيء خلقناه بقدر الوه هر شی مون په اندازه باندې پیدا کړې د شپږ ورکانو دلیل د بیان شو دبرته فایده ذکر کړو په باب د تقدیر کې دوه گمراه فرقی دي په باب د تقدیر کې دوه فرقی گمراه دي یو په حق دی اولین فرقه چې ګمراه ده هغه تو ول کېږي جبريه سشي جبريه ان العبد مجبر على عمله وليس له فيه اراده و قدرت جبريه سته دي عقيده دې او انسان مجبور دي او د خپل اراده نشتي مته د انسان چې سکه نو سږي پکې الله پکې لکه اوس یې وسړي سيګریټس کې نو جبريسا وي د ديسنسکي هه الله بيسکي زينو کړچا بيو کړه الله بيو کړه مونږ ني نه کوي وي د الله نه کوي نو مجبوره انسان مجبوره کړل وي د انساني اراده نيشتي بس اغه سره انسان کوي چې الله بي کوي دا گمراه فرقه ده د لې ذکر کوم چې دوغري په ختاه دي دمه فرقه او را یاد ک هغه ته لیکي قدريا قدريه غسوک دي دویچه ټوله اراده د انسان خپل ده بس د الله به کوم شیت نشته انسان چې سو وړه کوي او دم گمراه دي جبریم گمراه ده او دوی مفرقه کومه ده قدريه دم گمراه دي په حق باندې اهل سنت والجماعتي سلفيان اهل حديث اهل الاثر اغوسوي اغوی دا وی و انسان به ارادېمرې اراده شتي الله پر ټولو کRن کبې د خپل اراده مشتي او دا قدمد داغوی دا چې دا الله د ارادې او د مشیت نه بغیر کار نکي داون خبرې برابر دي ما کوي لکه و شو کر الله په سوره الامران کې سووي منکم مې یرید الدنیا و منکم مې یرید الاخره بعض تاسو کې دنیا غواړي او بعض تاسو کې سګواړي اخیرت واری نوغه د انسان اراده ثابته شوګنه ثابته شوګنه وی باسته شو کی واری کچرت د جبريی د خبره برابر وي چې د انسان اراده نشتی نو بیا الله څنګه خبره کوي الله وی باسته شو کی شو واری دنیا واری او باسته واری اخرت واری نو چې زمونږ اراده نه وي اومنګ مجبور اغه قسم کولای چې الله رابند کی نو به دې خبري سم مطلب شو چې الله وایي باز پتا شو چې دنیا غوړې بازه کېرهټ غوړې او مته بدايه چې انسان مخ په لږ را ده شتي زګه ګور په سورت الکاف کې لوي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر که څوک غوړې کفر د کی که څوک غوړې ایمان دی را وړې که څوک غوړې مته دې د انسانې را ده شتي البته په بلې فرقه باندې مونږ رات کو اغه دي شي چې ګورې د انسان اراده شتي خو اراده دي سينه چې تاسو دا وایي چې بس د خپل اراده لري د الله اراده ضرورت نشته نه د انسان خپل اراده شتي خو د الله اراده او د مشیت نه نه دی دلیل به سري وما تشاءون الا ان يشاء الله او تاسو نه شي غوښتي او شه د هغه وخت پورې چې سو پورې چانی وخت له الله نه وخت له ولو شئنا لاتینا كل نفس هداها الله وکمنګه وخت له هر نفس له هدايت ور کړې دا ټول کائنات د الله مملوکته دا الله د طاقت لاندې او په دې کې انسان هم دی او د انسان هم مملوک د الله دی نو به څنګه د انسان د الله په بچي کې صرف خپل مرزي کوي نشي کولی دا انسان مرزي شتي اراده شتي مشيئت شتي خو خصوص د الله د اراده او مشيئت نه لاندې نو په دوانو باندې ردو شو انسان محض مجبورم نه لري چ څه کې الله <سؤال> به کېد د خپل اراده نشتی نه د غلطه خپل اراده نشتی رتبه قدريه باندې مو شو هغه یو صرف د انسان اراده الله اراده ضرورت نشتی نه منګوي صحیح دي انسان اراده نشتی خو الله د اراده او د مشیت نه نه دی د دین درې مرتبه کوم دی دا دین د دین منګ د دین منګ درې مرتبه ذکر کړي احسان حدیث اسلام په باره کې خبرو شو د ایمان په باره کې خبرو شو اوس په سبب باره کې کو إحسان بباركه المرتبة الثالثة الإحسان دريما مرتبة دا إحسان أو بإحسان كي يوركن دي وهو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك ده الله ديسي كول لك تجي الله أو كده درجة رجيك ينين لك الله جي يني دارت فايدة ذكر كما إحسان خب لغد كي ستوي ربيبه لوغت کې اتقان او شي یو شي په ډیر خيسته طريقي سره کول د احسان لغوي معنی ده لکه پلاني د کار ډیر په احسن طريقي سره کوو په احسان کې د معنا پرتر یو کار کول ډیر په ښه طريقي سره په ښکوري طريقي سره دا احسان به په دري قسمه لري احسان بین العبد وربه د بندا او د الله په منځ کې احسان ورسنګ یې اوسړي بدله سره څنګه احسان کې الله سره دي احسان نه لږ څه مخرو سره چې الله سره منډوي نه د الله سره احسان څه معنی ده الله چې د تسویلي دی اگر ډیر په خطرې کې سره کول تاسو په شوې ځواب دې خبره کنه به دې دومرته بي دي ته ذکر شو حدیث کی مرګ لري حدیث په سبب بیان او وګت حدیث نن موږ چې ټیم نشته په سبب پوره کوي دومر ته بيد احسان دي المشاهده القلبيه د زره مشاهده د الله دي بندگی کول لکټچې نه متوس ته احسان تعریف وک احسان څه ته وي په ختري کیسره یو عمل کول نو داسره په دومر خيسته طریقه سره عبادت کئ او یقین دومر مضبوط ته دي سي زیاده لکټچې الله یني لکټچې دینه دني نه لکټچې الله اینی در دې روچته مرتبه ده دیمه مرتبه ده مرتبه, دا مرتبه دا المراقبه دومره مزبوطه یې کینی ده دې ان تعلم ان الله یراک بس عله بندگی کوي او یلمه ته ګوري راغی دوه دو مرتبه شونه یو بګډی روچته ده مشاهده تلبیه چوت ویل کیږي د دې سی بندگی کوي لکه دې چ الله ته ګوري دوی مرتبه څه ده الله دې ته ګوري او دغه د دې مخک هل کوت نصیب کی زمونږ ایبادتونه په تاسو لري دلی موغو دیزان خلاصو یعنی ابو صور او چیتی انساني ایبادت کوي او د سی لري کده چاله ني نه د دې چیتی انسانان دیور هر چاته د احسان درجه نه نصیب کی او کدهغه مرتبه کین نو بیا د دویم کی دیر په خطر کې سر بندگی کوي د الله لیکولی او الله رات ګوري الله نه هیر ازوي دلله هے ماسوسو ديب بختري ای قيصر لريگي ما وی احسان به وسو قسمه دي او احسان دلله او د چابه منسکي د بنده په منسکي او دا ری دو مرتبه ذکر شو او مقصد هم دلته د ټک دي او فائدې لپاره ساتي به دیم احسان دي احسان د بنده او د خلکو په منسکي او مطلب دريتي خکار کول د خلکو سره منډي وهل غریب له ډوړې ور کول لغل لجام اور کول مسكين او فقير خيال ساتل د کندو دي تيوانو خيال ساتل هر قسمه خير چې دغه ستانه خلکو ته رسیدي ته احسان وي د انسان او د خلکو په منسکی دريم احسان دي احسان بین الانسان والبهائم د انسان او د زناور په منسکی یعنی یعنی دومره خسړې دي چې په سرو باندې مهسان کوي حدیث کرازیکنه کی وسي مسلم لهدي هديسة إن الله كتب الإحسان على كل شيء الله إحسان بهر شيء يعني هر كار بدير خيستك فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح كلي ساروي على لوين بخطر قبل يعني ساروي سر والدليل أو دليل بدي بني سر بإحسان بدي مرتبة بندي إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون اولا ملګری دا خلکو چې تقوا دار دي او احسان بکیدې دغه غولنی مرتبې ته اشاره ده یعنی په دې خلکو کې احسان د محسنین دي احسان د الله د بندبو منسکی د الله د سی بندګی کښې لکه دوی چې الله یې ني دویم دلیل به ذکر کړي او توکل علی العزیز الرحیم باللبنزان و اسپاره الذي يراك حين تقوم چې تاین ارواح ادوی مرتبه شو کنه الله دې سي بندگی کول الله ته اشاره و وقوله تعالى بل دليل بذكر وما تكون في شأن تجي بحر وما تتلو منه من قرآن أو تجي كلا القرآن الولي ولا تعملون من عمل أو هر عمل جي تاسو اللوي إلا كنا عليكم شهودا من بتاسو بان دي قوايو ينو دا هرسة. د دې کومه د دین مرتبې ته اشاره ده د لبندګي په خطر کې سره کول چې الله ما یې نه لري ورسې دی وکنه ورس به حدیث ذکر کړي چې هغه حدیث په ټولو خبرو باندې دلیل دی او هغه هغه حدیث ته جبريل سلام چې راغله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښته کومل اسلام اسلام څه ته وي به ته مل ایمان ایمان څه ته وي او بیا مل احسان احسان څه ته وي نو پیغمبر صلی الله علیه و آله بیا غجوابونه هغه جوابونه ورکریو هغه حدیث ته مطالعه معلومه ده داګه باره کې وضاحت شو ته حدیث په سبب وي ان شاء الله او بیا با غدریم اصل شروع کوو دا اصول بیان شوې یو خپل رپ پیجنده او دوی دین پیجنده سبب سره بده شروع خپل پیغمبر پیجنده نو سبا خو به یو دا حدیث وي دا یو حدیث ته جبرئیل علیه السلام ده او دویمبا دغه ډیره خوږی خبرې پیغمبر پیجن د پیداشه کوم ذکرې نومي ساو عمرې سمرو ولې الله تعالی غلو په مونږه صحاک دي د ټولو خبرې وبکو ان شاء الله الله سبحانه تعالی مونږ په کو کې په قران او حديث باندې او الله سبحانه تعالی دې مونږه قائم أو دائم لري بتوهيد أو رسولت ماندينا مرگا پوري الله سبحانه وتعالى مرگ پاوه كيرا ويري. شكرا الله زمین هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين